الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الإمام بخاري رحمه الله په دغه مشهور کتاب کې چې هغه مشهور دی په صحیح بخاری باندې، دغه مبارک کتاب نه مونږ د کتاب الرقاق په باره کې خبره کوله. امام بخاری په هغې کې یو کتاب راوړی دی چې هغې له عنوان ورکړی کتاب الرقاق. دا کتاب په بیان دغه خبرو کې دی چې زړه ورسره نرمیږي، دا معنی د کتاب الرقاق، هغه خبرې چې په هغې سره زړه نرمیږي، او چې کله هم زړه نرم شي نو بیا یې توجه د الله طرف ته پیدا شي. د چا چې زړه نرم وي نو دی د الله نه ډېر لرې نه ځي، او د الله د دین نه غافله کیږي نه. د چا چې زړه نرم وي په ده باندې قرآن اثر کوي، په ده باندې حدیث اثر کوي، او په ده باندې وعظ او نصیحت اثر کوي. نو دا درس دا موږ کوون دې دپاره چې دا زړونه زموږ نرم شي او د الله یره پکې پیدا شي، د الله نه یره او د الله قدر او د الله تعظیم کول، د دې لپاره موږ دا خبرې بیانو. نو د هغې په وضاحت کې یولس درسونه شیو، او دا په هغه مبارکه سلسله کې دولسم درس دی. په آخرني درس کې موږ یو باب وضاحت کړو، باب الصبر عن محارم الله، صبر کول د سنه ځان صبرول د ګناهونو نه، دغه سنه ځان صبرول چې الله حرام کړی دي. د دې خبرې پوره وضاحت په خپل ځکی شی و چې د دې څه معنی د ځان صبرول د هغه سنه چې الله حرام کړی دي، او د صبر باقی اقسام غم بین شیو، او دا خبرم بین شیو چې د دې خبرې څه تعلق دی د زړه د نرمېدو سره، د دې خبرې وضاحت هم شیو. نن به یو نوی باب شروع کوو چې هغه امام بخاری رحمه الله راوړی دی، باب ومن یتوکل علی الله فهو حسبه. دا بابی راوړی دی او عنوان یې ولم دقه آیت ګرځولی دی. دا آیت په سورة الطلاق کې دی، الله وی ومن یتوکل علی الله فهو حسبه، چا چې ځان وسپارو په الله باندې نو الله د ده لپاره کافی دی، او الله د ده لپاره پوره شو. مطلب دا شو چې امام بخاری رحمه الله په دې باب کې د توکل مسله بیانوي، ځان سپارل الله ته، خپل کارونه سپارل الله ته. د توکل په باره کې به خبره کیږي. د توکل په باره کې زما ځان له درسونه مشتي چې یعنی خاص په دې موضوع باندې به کې صرف خبره شوي، نو هغه موریدی شي د فایدې دپاره. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، الله به د ده لپاره پوره شي. به امام بخاري د یو مشهور تابعي قول راوړی دی، الربيع ابن خثيم رحمه الله، وي هغه وي چې من كل ما ضاق على الناس، څه مطلب دی چې الله به د ده لپاره پوره شي او الله به د ده لپاره کافي شي. وي په هر هغه څه کې به الله د ده لپاره کافي شي کوم څه چې په خلکو باندې تنګ شوي دي. یعنی
هر مصیبت کې به الله در لپاره کافی شي، په هر سخت کې به الله در لپاره پوره شي، په هر غم کې الله به د ملګری، په هر ځای کې به الله یو لار جوړوي د ده لپاره چې دی درې غم نه وځي، دی درې مصیبت نه وځي، دی درې تکلیف نه وځي. دا معنی شو. د دې نه مخکې چې دا حدیث و، یو حدیث یې راوړی په دې باب کې، دا خبره یاده کړه، په الله باندې توکل کول او الله ته ځان سپارل او په الله باندې ځان سپارل دا زموږ د ټولو لاره ده د خوشحالۍ طرف ته. که څوک هم په دنیا کې خوشحالي غواړي او د چین او د سکون ژوند غواړي، نو ځان دې وسپاري الله ته او خپل کارونه دې الله ته حواله کړي. همدغه معنی ده د توکل، چې ته رښتینی اعتماد وکړې د زړه نه په الله باندې. رښتینی اعتماد د زړه نه په چا باندې؟ په الله باندې. که ته ځان ته څه فایده رسول غواړې او که ځان د نقصان نه بچ کول غواړې، خو چې په دې ټولو خبرو کې ستا په الله باندې رښتینی اعتماد د زړه د کومې نه. یو خو د خولې خبرې، زه د خولې خبره نه کوم، لکه دا د هر سړي په خوله باندې په ژبه باندې ده، بس په الله به شي، نو بس الله باندې م ځان سپارلی، بس یې الله ته م خبره حواله کړې. دین د بعضو خلکو تکیه کلام ته جوړ شوی، هسې په خوله باندې وایي. نور چې حقیقت ته وګورو، نو مکمل اعتماد یې په ریال باندې دی، مکمل اعتماد والعیاذ بالله هغه په ډالر باندې دی، مکمل اعتماد هغه په ویزه باندې دی، مکمل اعتماد په پلانی خان صاحب، په پلانی ملک صاحب، په پلانی ډاکټر صاحب، په پلانی حکیم صاحب، مکمل اعتماد هلته دی. او په خوله ده یاره بس الله وی کوي نه، ستا خو اعتماد په الله باندې صرف د ژبې پورې دی. تا د زړه نه په الله باندې اعتماد کړی چې الله به زما دا کار وکړي؟ ډېر لږ خلک به. او دا زه حقیقت بیانو، که څوک به خفه کېږي الله دې خوشحاله کړي، دا حقیقت دی چې د ډېرو خلکو اعتماد په الله باندې هغه صرف په ژبه باندې دی بس. انوی ګورې یو سړي ته دا ووایه چې ستا مثال کې ګاډی چلی او هغه ګاډی وسوځېدو یا وجنګېدو ټول تباه شو، بیره د خبرو ته ګوره، اله نو دا به زه خورم څه، او دا به زه ژوند څنګه تېرومه، او دا خو زما دوکان لاړ، او دا خو زما زوی مړ شو چې مالې پیسې ګټلې وریځې کې راوړو، او دا خودی شو یو دا خودی شو شي. نو ته پوس ته وکړه وایه چی شو یا خبرې چې تا وایي چې زما په الله باندې اعتماد دی. دا ګاډی چې تاله چا درکړی وو، دا بچی چې تاله چا درکړی وو، دا طاقت د پیسو د ګټلو چې تاله چا درکړی وو، دا هر څه چې تاله چا درکړی وو، اگر رب خوشتی کنه اگر که هغه سبب ختم شو، اگر رب خوشتی کنه کم رب چې تاله هغه سبب جوړ کړی وو، اگر رب خوشتی کنه، نو ستا څنګه بیا دا غلطی خبری او د کمزوری عقیدی خبری ستا د خولې نه راوځي؟ دا دلیل دی په دې باندې وایه چې ستا اعتماد په الله باندې هغه کمزوری دی، یقین ته ضرورت دی. دا خبره په یقین سره کوم چې یقین ته ضرورت دی په الله باندې. هر سړی وایي زه په الله یقین کوم، زه دغه نه یم، زه وایم صدق و اعتماد القلب د زړه نه په الله باندې مضبوط یقین کول، د زړه نه دې ته توکل وایي چې ما ځان سپارلی دی الله ته، ما خپل کارونه سپارلی دی الله ته د زړه نه، دې ته توکل وایي. خباز علماوی تعریف کړی ډېر ناشنا، اوس دې ته ګوره توکل باندې به ښه پوه شي. وی خپل زړه د الله مخې ته یېښوده، خپل ټول زړه راغسته د الله مخې ته یېښوده،
لکه څنګه چې مړی پروت وي د هغه چا مخې ته څوکي چې لمبوي. مړی چې پروت وي د چا مخې څوکي چې لمبوي نو صحیح به کي سی چلی بس دقه جواب ده. بارک الله فیک. دا مړی دا څوکي چې لمبوي چې دی کوم طرف ته اړی کوم طرف ته نه اړی سو سره کی سو سره نه کوي مړی هېڅ نه شي کولی. ته د خپل زړه روالی د الله مخې ته کېږي چې الله څه کوي وادي کې خیر دی. الله به زما دپاره ښه لار لټوي. الله به زما دپاره ښه طریقه جوړوي. الله به زما په تقدیر کې هغه څه لیکلي چې همیشه به ماته فایده رارسوي. دې ته وایي اعتماد په الله باندې. په هره وړه وړه خبره کې ستا دپاره خیر دی. په هر مصیبت کې وړوکی مصیبت نه وایي غټه پورې پتا ستا دپاره بای کې خیر دی. نو په الله باندې توکل امام بخاري دا باب راوړی. ښه که زه سوال وکم چې د توکل د زړه د نرمېدو سره څه کار دی؟ نو څه پوه چې د بارک الله فیک د کوشش دی ښه د جواب ورکولو چې یو سړی چې په الله باندې اعتماد کوي یو سړی چې په الله باندې اعتماد کوي د زړه نه او الله ته خپل هر څه سپاري دا سړی دی به الله پیژني که نه پیژني؟ پیژني ځکه خو به دا مضبوط یقین دی او د چا په زړه کې چې د الله معرفت وي او د رب العالمین سره رابطه وي د هغه زړه نرمي کې سخي سخي که نه نرمي دا زه منم نه چې د یو سړي د زړه سخي او غافل او دی په الله باندې دی په الله باندې په صحیح معنو سره توکل وکړي دا زه نه منم. څه درجې پوره جدا خبره زه هغه اعتماد بیانوم چې اعتماد په الله باندې د زړه د کومې نه دا کېدی نه شي چې زړه دی غافل او زړه دی سخي او زړه دی د الله د دین نه او د قرآن او د حدیث نه غافل او د دیندارۍ نه لرې او یو سړی دی زړه نرم دی خپل رب پیژني قرآن پیژني حدیث پیژني د ده او د ده په توکل کې ځمکه او اسمان فرق وي د ده او د هغه په توکل کې د ځمکې او د اسمان فرق وي. دا فرق که ته معلومول غواړې لاړ شه د یو سړي لاس نیویله چې دیندار وي لاړ شه د یو سړي لاس نیویله چې بېدینه وي. دواړه مسلمانان دي دی که نه دی؟ کنی او کافر دی مسلمانان دی. هر یو دا وایي زما اعتماد په چا باندې دی؟ په الله باندې دی. او هر یو دا وایي چې الله څه کوي هغه ښه کوي. دا خو د هر چا په خوله ده. خو ته به فرق درې دواړو په مصیبتونو کې وینې چې دغه دینداره به لږ وخت وروسته ووایي به د الله شکر دی او څه وخت وروسته د الله شکر دی. په دې کې خیر بس د الله فیصلې دی موږ به راضي یو چې الله راضي دی موږ به راضي یو الله دې زموږ نه راضي شي. دا خبرې به زه نه اوري نه به جزه فضي نه به چغي نه به چوغاري نه به د جاهلیت خبرې نه به د جاهلیت رسمونه او رواجونه وي. بل طرف ته چې هغه مسلمان دی خو دیندار نه دی په دین کې کمزوری د ده په دې غم کې د جاهلیت خبرې به اوري اله وي د ده نه بعد به موږ څه کوو. ګوره دا اعتماد کې کمزورتیا ده لکه ما ووایي که دا خبره دې دپاره بیانوم چې په خوله باندې هر سړی زما په الله اعتماد اوس دی ووایي چې د ده نه بعد به موږ څه کوو د ده مکمل اعتماد دی په الله باندې نه کمزور دی ځکه چې د ده نه بعد به موږ څه کوو. نو سوال دا دی ته چې څوک یادی چې د ده نه بعد به موږ څه کوو دی چا ساتو دی چا ساتو چې ته دا وایي چې ده نه بعد به زه څه کوم؟ ښه د دې سړي په دې غم کې به ته د جاهلیت کارونه هم وینې ځان وهل ګریوان شلول ویښته ویسته د سر چغې چوغاري ویر ماتم دا ټولې خبرې به پکې وینې. فرق دا وغه کې دا دی
چې هغه سړی د زړه د کومې نه په الله باندې یقین ساتي او په الله باندې اعتماد دی، رښتینی اعتماد. او دا بل کمزوری دی په خپله خبره کې، دا دویم کمزوری دی. نو توکل دی ته وایي چې ته خپل هر سره ولې الله ته وسپارې، چې بس الله به زما کارسازي، الله به زما دا کار زما دپاره روان کړي، الله به دا لار ماته اسانې، الله به دا کار کوي، الله به دا کار کوي، الله به دا کار کوي. ته ګورې چې الله یې کوي که نه یې کوي. توکل خو ډېره تفصیلي موضوع ده، زه تفصیل له نه ځمه، خو هسې قرآن کې ځای په ځای الله سبحانه وتعالی توکل خبره کړې ده. یو ځای کې الله ووي که تاسو مؤمنان یې که نه، نو په هغه الله باندې به ځان سپارئ. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. الله يكتاسو رشتين مؤمنان يكنا نو آغا الله بند بزن سپاري او آغا تا بزن سپاري اور سب آغا تا والا كوي. الله خفل پیغمبر توي فاعبده وتوكل عليه، دا آغا الله بندگی كوا او زانو تا وسپارا. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. الله يسوك جزان وسفاري الله تخفل كارون الله توسفاري الله ده بار كافي ده او الله پورا ده او ده چا ده بار چه الله كافي شي سم خيال ها كار كي بس نقصان باتش ته چه ده شپی سبال استا پا مثال كي پا محكمه كي كيس ده د شپې ته د یو غټ وکیل سره ملاو شو چې هغه سم مشهور وکیل دی او کیسونه ګټي که بهر طریقې کیسونه ګټلی کي او واسطې هم ډېرې دي او منډې هم ډېرې دي او تعلیم هم ډېرې دي. ته چې کله هغه له خپل فایل ورکي که نه پوره د شپې، نو ډېر په ارام خوب کې، حالانکه سبا کیس دی ولې په ارام خوب کې؟ ځکه چې ته وایي سړی تکړه دی کیس به ګټي، سم خیال دی چې یو سړی خپل فایل الله ته حواله کړي الله به یې نه کامیابوي. چې یو سړی خپل کار خپله مسله خپله خبره هغه عرش والا ته حواله کړي دی به مطمئن خوب نه کوي. دا دینداره خلک ګوري خوشحاله وي، تاسو هسې نظر وچولئ کوم سړی چې دینداره دمی شي خوشحالي الحمدلله والحمدلله ښکلی ژوند دی او ښایسته ژوند دی. غریب به مي، بیمار به مي، د بچو مسله به مي، نوري مسلې به مي، ډېرې خبرې به بیا هم دی خوشحالي. وجدري چې دی مطمئن چې ما خپل کار چا ته حواله کړی دی الله ته، او الله ته چې کار حواله شي نو هغه نه ګډوډ کېږي. فهو حسبه، لکه څنګه چې الله وی قرآن کې د خپل ځان په باره کې بالغ امرې، الله خپل کار او چې یو کار زمواري والی یا یو کار کوي نو لازم سر ته رسوي. الله چې یو کار کوي نو څه ته رسوي؟ سر ته رسوي. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. مؤمنان دي ځان وسپاري په چا باندې؟ په الله باندې. الله د جنتیانو صفت ذکر کړی، ګوره د جنتیانو قرآن کې الله د جنتیانو نعمتونه ذکر کړي دي، بیا د هغه جنتیانو صفات ذکر کړي دي. دوی ولې جنت ته تر دوی څه کارونه کول؟ الذين صبروا على ربهم يتوكلون. دا خلک دي چې دنیا کې صبر کړو او ځان یې سپارلی و الله ته. کته دا غواړي چې الله تعالی سره محبت وکي. ان الله يحب المتوكلين. الله مینه کوي دا خلکو سره چې څوک ځان سپاري چاته، ځان سپاري الله ته، الله د خلکو سره محبت کوي. یو آیت ډېر ناشنا آیت، د انسان ایمان ورسره ډېر زیات شي. الله پیغمبر ته وایي ځان وسپاره چاته؟
وتوكل على الحي الذي لا يموت زان اوس پر هغه رب ته چې هغه ژوندی دی مرګ بینه راځي څومره جوړ آیت دی ته که دا وایې چې زما د باچا صاحب سره ملګرتیا ده باچا صاحب هم مري دا وزیر اعظم دی مري دا صدر دی مري دا تڼدار دی مري دا پوجي دی مري دا خان صاحب دا به مړ کېږي دا ملک صاحب دی به مړ کېږي دا ډاکټر دی به ختمیږي دا انجینیر دی به زیرې دنیا نه په دې ټولو باندې به مرګ راځي په دې ټولو بیماریانې راځي په دې ټولو باندې خوب راځي دا ټول ستړي کېږي دا ټولو نه یېریږي نو بیا هغه رب سره رابطه جوړه کړه وتوكل على الحي الذي لا يموت هغه الله ته خپل کارونه وسپارئ چې هغه باندې مرګ نه راځي دا یېره به ځي نه وي اوس هسې یو مثال درته ذکر کوم خبره به ډېره ښکلې واضح شي یو سړی دی غریب دی او یو مالدار سړی دی هغه دا خبره کړې ده چې زه به د ده کفالت والم ښه سړی دی دیندار سړی دی مالدار دی او دی وایي چې د دې غریب چې څومره خرچه ده هره میاشت به زه ورکوم ښه د دې غریب پوره اعتماد په الله باندې نشتي یعنی کمزوره دی داسې به ووایي چې کمزوره دی نو د ده په زړه په دې ګوټ کې دا خبره پرته ده یو ځي کې که دا سړی مړ شي نو بیا به څه کېږي دا خبره به لازم ده په زړه کې ګوټ کې پرته که دا مالدار سړی مړ شي نو بیا به زما کفالت څوک کوي ګوره دا مالدار مړ کېږي ځکه ده په زړه کې دا خبره ده دا دیندار سړی دا دیندار سړی د صدقې چې کوي د کفالتې چې کوي د غریبانانو دی مړ کېږي ځکه دا غریب لږ په یاره کې دی نو بیا راشه واوره وتوکل علی الحی الذی لا یموت ځان وسپاره هغه رب ته او خپل کارونه وسپاره هغه رب ته چې دغه مالدار له طاقت ورکړی دی چې تا سره مرسته کوي چې کله په دغه رب دې اعتماد او دې غریب ته وایه وایه دا یو چې مړ شو ده ته له چا مسخر کړی و الله په الله اعتماد ساته دا یو ختم شو بل دله پیدا کوي الله به دی بله لاره وباسي ته ولې وایه ګډوډ شو ګډوډ دی په دې شو چې د اعتماد په الله باندې کمزور او ګوره مخلوق ته وی کېدی شي مړ شي بیا به زه سکو او کېدی شي غریب شي بیا به زه سکو نه نه هغه رب باندې هر څه وسپاره او هغه ته حواله کړه هیڅ هم نه کېږي ګوره الله څه وایي په بل ځای کې وتوکل علی العزیز الرحیم او ځان وسپاره زورور او مهربان ذات ولی الله دا دوه نومونه وویل عزیز الرحیم مهربان او زورور تا ته دا وایي ګوره وایي ای زما بنده الله وایي که ما ته دې خپل هر څه حواله کړو که نه او په ما دې ځان وسپارو نو زه ګورئ زورور یم هر یو کار دله کولی شم او زه ګورئ مهربان یم داسې څه به نه کوم چې تاله به نقصان درکوي که الله ته دې ځان حواله کړو الله زورور دی داسې زور نشتی چې د الله د زور مخې ته ودرېږي او دا کم زور چې په دنیا کې د چا سره دی د زور هم هغه زورور ذات ورکړی دی الله وایي ما ته ځان وسپاره نو بیا به دې په خبرو کې مسلو کې ګرانه مسله نه وي اوس مخلوق پسې چې لاړ شي بعض مسلې اسانې دي او بعض څه دي ګرانې دي ته یو کس پسې ورشي یو اداره کې د ملګری او خپل مسلو ته بیان کې زما دوه مسلې دي یو دا دی یو دا هغوی دا یو بدل وکړم خو بله مونږ ته لږه ګرانه ده دغه زمونږ د وس نه بهر ده رب العالمین هغه رب دی چې داسې مسله نشتی چې د هغه د طاقت نه بهر ده داسې مسله نشتی چې هغه رب پرې قادر نه دی بل دا چې مهربان دی یو کار ته غواړې خو تا ته دا پته نشتی چې په دې کې زما نقصان دی هغه مهربان یا ته پته چې په دې کې نقصان دی هغه کار دله نه کوي لکه مونږ ته خو دا پته نشتی چې مستقبل کې کوم شی مونږ نقصان را وای چې سړی دی دا وایي وایي الله ما سم مالدار کا دا دعا خو د ډېرو خلکو په خوله ده یو غټه بنگله ډېرې ښځې ښکلی موټر یا الله سم مالدار کا
خو هغه رب ته پته ده چې دی مالداره شي بیا بېدینه کېږي، مال وله نه ورکوي. اوس وګوره، ته نه پوهه په ځان، ته نه پوهه. یو شر تا ته پکې خیر ښکاري، خو هغه خیر چې تا ته ښکاري هغه خیر دی، بایکې شر تا ته پروت دی. نو هغه الله مهربانو بچه دی، هغه الله حکیم دی، په خپل کارونو کې بار کار کې حکمت دی. نو هغه کار هغه مال دله نه ورکوي. یو سړی دی بچی نشتی، په مخه ده وی الله بچی راکه، او الله ته پته ده چې که زه دله بچی ورکم د ده په بچو کې خیر نشتی. د ده بچی که زه وله ورکم نو دی به ډیر وزوریږي، دی به ډیر ستړی شي، هغه بچی وله الله نه ورکوي. وګوره الله بی پوه ده، خو ده خو نه پوه. والله یعلم وانتم لا تعلمون. الله د قرآن په بل ځای کې وایي وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. زان وسبر الله تا الله پوره دی چې ستا کار ساز دی او ستا وکیل شي، چې الله ستا کار ساز شو ستا کار برابرې نو بس تن الله پوره دی بی. ځکه چې خو پارس باندې پوه دی، ها چې په هر څه باندې پوه دی، په هر څه باندې قادر دی. الله وی یو قرآن په یوځي کې دا خبره کوي، الله وی چې زه د خپل مخلوق ډیر ښه پیژنم، دا هر څه زه ښه پیژنم. نو بیا وی الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر. هغه رب به څنګه نه پیژني؟ الله وی کوم رب چې پیدا کړی دی هغه به ښه پوه دی. الا یعلم من خلق، اچھا چې پیدا کړی دی ولې هغه به نه خبر سه. وهو اللطيف، الله وي ډیر باریک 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 شیزونه الله وي زینه با. او دغه شان مهربان دی، الخبیر پوه دی. قرآن بل ځای کې الله وي یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله. تاسو غریبان یا الله ته، او الله څه دی؟ غنی دی، بے پروا دی. نو پکار دی چې دا فقیر دا غریب دا محتاج دا کمزور ځان وسپاري هغه غني ته، ځان وسپاري هغه زورور ته، ځان وسپاري هغه طاقتور ته، ځان وسپاري هغه عزتمن ذات ته. چې موږ ټول غریبان هم فقیران د الله په مخ کې توکل برکې. نور هم ډېر ایتونه خو په دې باندې به اکتفا وکړم، د یو څو ایتونه ما ذکر کړو دې دپاره چې تاسو توکل اهمیت معلوم شي، چې الله قرآن کې ځای په ځای توکل خبر کړه. حدیثونه تیم ډک دي دي، خو دلته یو فائدې ته ذکر کوم. د توکل سره به اسباب لټې، د طریقې موږ ته شریعت کولې، او اسباب باندې عمل د توکل یعنی توکل سره سره ټکراو نه خوري. څنګه لکه ستا اعتماد دی چې رزق تاله څوک درکوي؟ الله درکوي، خو اسباب بلټې، اسباب بلټې. بچې تاله الله درکوي خو ته به اسباب لټې. او دسې بیا نورې ډېرې خبرې هسې یو دلیل دوه به تپې ذکر کړم. الله وی واعدوا لهم ما استطعتم من قوه. الله وی د کافرانو د مقابلې دپاره د خپل طاقت ښه ډېر کوي، د کافرانو سره مقابلې دپاره خپل طاقت څه کوي؟ ډېر کوي. په جنگ کې فتح څوک ورکوي؟ الله ورکوي مؤمنانو ته. بیا ورته وایي خپل طاقت څه کوي؟ ډېر کوي. صحیح دی چې مؤمنانو ستاسو اعتماد په الله باندې دی، خو اسباب ولټوي. الله به درسره مرسته کوي خو تاسو اسباب ولټوي. اسباب څه دي؟ چې خپل طاقت جوړ کوي. الله وی سورة الجمعة کی جمعی منصب مسائلو کی الله دا خبر کړی ده. فإذا قضیت الصلاة، کله چې لمونځ ختم شي د منځ نه مخکې الله وی یعنی کله چې اذان وشي د جمعې نو بیا غستل خرڅول څه دي؟ منع دي. خو چې کله دا منځ وشو فانتشروا في الأرض نو بیا په ځمکه کې خواره شي وابتغوا من فضل الله او د الله رزق چې کم تاسو له درکې هغه ولټوئ. هېڅ خبره ده،
که در منزل با سوک جی مزدوری کهی او زن لرزق لطهی نو سحرج بکشتی نشتی و سوگو را رزق منگل سوک را کهی الله را کهی خوی تاسو خوارشی پزمکا کی در خوریده سدی اسباب دی که نه در خلق خوارشی ویدی یو زیت لرشی بل زیت لرشی بل زیت لرشی نور دی چی مسلمان دی مؤمن دی دقیقه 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 دی چی رزق ورکون که اگه اللہ دی خود اسباب لطهویل دی خواه دا عیسی علیه السلام مور مریم اغیل چی کل اللہ دا بچه ورکو بغیر پلار نی عیسی علیه السلام او غد قوم نا دڑی تشی وی و طرف توا التا بیا اغیت دا امرو شد اللہ دا طرف نا و هزی الیکی بجذع النخلة تساقط علیکی رطبا جنیا اخو لری و دا قومنا خوراک سخاک و سرمنو نو دا اللہ دربنو تا دوی لیشو چی تا دا دی کجوری دا ونی دا ویخ اخوزاوا دا کجوری دا ونی دا ویخ اخوزاوا نو بتا بندی با تازه کجوری رو لیجی اقا بیا خورا نو سوال داره دا کجوری دا ونی ویخ اخوزاوا لیشی نیشی گن او بیا خزی اخوزاوا لیشی نیشی دا کجوری اللہ بغیر دا دی خبری ندیل ورکولی کنی ورکولی ورکولی ولی و تو اجتدا ونه و خوزو سبب ولی تو تربیت ولی که اللہ با دی خبرو بند زدت ایسی لاس خو که دا بونه کنی ایو بس خوزو ولی خود تو خو لاس که دا کنی بونه بند اما ونه کجوری رو لید یو سبب که ولی تو کنی گور اللہ خپل پیغمبر تا با قرآن کوئی فا این حسبک اللہ اے پیغمبر استا دا پار سوک کافی دی اللہ کافی دا خبر اللہ خپل پیغمبر تا کڑی دی جستا دا پار زک کافیم استا بزی فازد کو ما تا بزی دا خلکونا بچ ساتما واللہ یعصیمو کمین الناس زدی ساتم بچ دا خلکونا قو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی کلا و تو دا حجرت تا پارا پا غار کے دری وزی پڑشے ہو کنو پڑشے ہو لار باندی چی بے سفر کهو دا لاری بے بدلوی را بدلوی کنه حالانکہ اللہ تویلو چی تابز ساتمہ نو بے ولی دا کار کن دا اسباب دیگی ولی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخفت رب یقین نوز خب پورا یقین دیسی یقین چی دیسی یقین دا چانو بے ہم دا کارو نکڑی دیتا وی اسباب جوڑا ولی نو اسباب خوب لٹے کنه سرد دی چی پا اللہ بندی با مضبوط توکل کے یقین اعتماد پا اللہ بندی دری قسم خلق تی گورا یو آغا دی وی جی منگ صرف پا اللہ بندی اعتماد کرے دے ہو اسبابو تا ضرورت نیشتی دوی پا غلط دی کبا سیدی پا غلط دی لکا کس سراغ مسیح نبوی سرے او خود رو اوی ما اللہ تسوار لید نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوسوی ویتڑا وی بیاتاو کلو کپا اللہ باندی ویتڑا اس دا موٹر دی روڈ پا دی منز کی ودر اشتار چاوی دی بگی اخوی دی ور کولاو دی ما پا اللہ میں توکل کرے بنی کا سیڑ تے ودروا شیشہ ولو چتکا لاکوالاو چاوی جیب تاو چو کورت رازا اللہ تے وسلم اسباب کو جوڑ گدن دویم قسم خلق آگ چی اگوی ولیاذ باللہ اسباب یو قسم شریکڑی دا اللہ سرا اگا آغا خلق دی چی اللہ تی بالکل یر دے او سرب تک اسباب منی نو آغا دا وی کدا اسباب نے نزب بنوے کدا اسباب نے رزق بنوے کدا اسباب نے بچی بنوے دا خلق گمراہ دی او دیسی برا تڑیر ملاوشی چی اللہ تیر دے صرف اسباب سعودی عرب کی مزدوری کئی نو رزق شتی کہ بچی رزق شتی کہ دکانی رزق با ملاوی کہ گاڑی رزق با ملاوی دا ہر ستیر دی جنہ دقیت تالا چا در کڑی دی درین قسم خلق چی کم پا حق دی قرآن و حدیث بندی پوہ دی اغوی دا وی وی زمنگ یقین و اعتماد اگر صرف پا اللہ باندی دی
ها داغی سره اغوی اسباب لټی خدا عقیدی چې دا اسباب جوړون کې او بل لای نو خبر ټوله چاته واپس شو الله ته واپس شو اګه واستلی یې دکان ته روانې مزدوری له یو کس ته وی چې ته مزدوری لازم ریزه ګټم هغه ته ښه په الله دې توکل نشتی ها په الله دې یقین نشتی چې دکان ته روانې ته ته جواب کې ده وی دا دکان هم د غرب را کړې دلر هما کله ماته جوړ کړي رزق د ګټلو لپاره نو خبره ټوله واپس شو الله ها او دا دې سره زړه کی دا دکان او د دې په شان چې یو لک دکانونه نور شي کنه او ټول ختم شي الله بیا ما نه رزق راکړي دا به یو سره عقیده ای ځکه چې دا اسباب ما الله جوړ کړي دي یو سبب نه بل هغه نه بل او هغه نه بل یو دروازه بندي کې بل بکولوي ويرزقه من حيث لا يحتسب ادي زينه بدل الله رزق دركي جي استاب غمان كي بن راجي خو زمن يقينو كمزوري شي وي توكل كمزوري شي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سوي حديث كي امام احمد روڑے امام ترمذي امام نسائي امام ابن ماجه ټول روڑے ولو انكم تتوكلون على الله حق توكله پیغمبر وی وی کچر ته تاسو الله ته ځان دې سپارلې وی لکه څنګه چې پکار دا لکه څنګه چې پکار دا دې څنګه ما تاسو وی پاوله کې درس پاوله کې بیان پاوله کې چې ډیر خلک وی بلکې ټول بده وی چې موږ ځان سپارلې چاته الله ته خو پیغمبر وی حق توکله ځان الله ته دې سپارل لکه څنګه چې د سپارلو حق دی هغه حق دا کی لرزقكم كما يرزق الطير نتاسل بيدي رزق در كولي لك دي مرغان ولا چه وركي تغدو خماصا وتروح بطانا سار چه رخبل جالي نباسي نو خيطه خالي ما خام چه رجي خيطه خيطه دكي دا كوتري كمي كمپنين كي گور صرف يو انسان دي چه دي دا من دليري وي پا ار سب پسیو بتو بیچ بس دے دل ہوگی نمور شو دی نور مخلوقات طولو تسو چکا طولو تسو چکا بل ارز دی اب تک کیم یو دو دری ارزی مخ کے سہر دی سی نحنی میں بجی ویزے پہ اترب پانی تیرے دم پیادا وغزی دی چی شڑ میدان و سم گرمی و او یو سڑے لگیا دی ٹپکی روڑی دی و آگا ڈکی او وہ چی ڈوڑی را اوڑی دی او ریچی او گنم او یوش ادھا دی کوترو دا ہو را چی او دی گرمو کی لی گیا دی کور اللہ جی چالا توفیق ور کی دا نیک عمل اگر پارا طریقہ کے نو خواہ او دا کوتری دا کوترو تم دا غزی معلوم دی چی دا سڑے کل را گئے نو کوتری طولی سیٹ تشوی بلکل اخوار او دی لی گیا دا کار کے جی دار سو گلاڑا ہوئی بہر تری زب دوی لسو کر کے دا سڑے چا مسخر کڑے چی دے دل ترازی پہ دے گرمی کی دوی تو بہر چی دوی تو خوراک ایک دی دوی تو دانی ایک دی دستا پہ دے کور کی چی غوا دا یا میخ دا یا بیزی گڑی دی دوی سکر کی سمجھ دوری کی تول اللہ مسخر کڑے تول راوڑی خود دقی یو انسان دے جب دے غریب دیر گڑ وڑ شے او زکه یو روایت کی دی سرازی دی سلیمان علیہ السلام بارکی اخو بدری زناور سلم خبری کولی اللہ دا اوی بجب پوکڑو یو زناور دا اوبو اگه بدری اوبو نا وچی تراوتو سب راغستو خلکو بیا باتو ویچی راوتو اگه ودراوتو پوسی توکو چیزے در دیر وقت نتائی نمتا بار بار دری اوبون روزی دی وچی تا بیازی روزی و بیازی لیکن تو دری اوبوی نو دری سب وجہ دسی چلے اگو تیوی سلیمان علیہ السلام تیوی وی دی اوبو تا یو دیسی زناورو لی دلے دی چی اگر دا وچی دی اگر دا وچی دی خود دی اوبو کی پساو شوی دی روتے نشی او جونی پاتی دے نو اللہ دا ڈیوٹی ماتا والا کڑی دے جزو لری زکوڑا ما زکی جونی پاتی دے
د دغه زناور لا جون پاتې دی په اوبو کې، نو چې سو پورې جون شتین دا ډیوټي ماته چا وله کړې ده؟ الله چې دله ته دا خوراک کړه په اوبو کې دننه مئی ته خوراک ملاویږي او زناور ته ملاویږي. د اسمان او د ځمکې په منځ کې مرغۍ ته په هوا چې ګرځي هغوی ته رزق ملاویږي. او ما ورته ځان داسې مړ کړو چې بس کلوګه ده په موږ راغلې ده، نو په الله باندې ځان وسپارئ، داسې پراخ رزق بدلی درکړي چې ته به ورته حیران شي. زه به تاسو ته یو فایده ذکر کړم، دا خبرې زما نه ډېرې اوږدې شوې که نه، که ما وي زه به دا باب ختموم بیا به بل شروع کوم، خو در ته یو فایده ذکر کوم. او که دا فایده یوازې تاسو ځان سره ویوړه نو ژوند به ټول خوشحاله انشاءالله. عامر بن قیس رحمه الله هغه به دا خبره کوله، وي درې آیتونه دي په قرآن کې، درې آیتونه په قرآن کې دي چې کله زه دا آیتونه ولولم نو دا آیتونه زما دپاره کافي دي د ټولو مخلوقاتو نه. مطلب دا دی چې دا آیتونه ولولم نو زړه ته مې سکون او راحت ملو شي او په الله مې یقین او اعتماد پیدا شي او د مخلوق نه بیزاره شم. درې آیتونه دي، درې آیتونه. یو دا دی، ګوره دې آیتونو ته غوږ کېږده، هغوی به په قرآن کې سوچ کوو. زمون په شان قرآن به هغوی نه وي چې سړی قرآن ولې اخبار په شان وي ته ګوري او پاڼه اړې پاڼه اړې او بیا ښکل کې برای کیږي. قرآن باندې مونږ پوهېږو نو څه به دې فایدې راوباسو. اولنی آیت دا دی، وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. كَچَرْتَ اللَّهُ دَرْوَرَ سَيْتَاتَ سَنُقْسَانَ نُنِشِ لِرِكَوَلَ دَا نُقْسَانَ مَقْرَغَ اللَّهُ. او که الله ستا د پاره د خیر اراده وکړي نو داسې څوک نشتی چې دغه خیر تا نه بند کړي. د ایتونو ته صرف ګوره بس. دا اولنی آیت، مطمئن اوسه، مطمئن اوسه چې الله صدر کوي څوک نشي بندولی. او چې الله د باندې تکلیف راوستو نو څوک دغه نه علاوه نیشی لري کوله نو رابطم دغه سره ساته. د عامر بن قیس وی زما د مخلوق نه یعنی ځان ته بیزاره کم، د دې خبرو دلای څنګه بیزاره شي؟ مخلوق په لاس کې څه شتي نه، مخلوق زما نه مصیبت نیشی لري کوله او مخلوق مال نقصان هم نیشی را کوله چې سو پورې الله نه وختره. اولنی آیت. دویم آیت هغه داوی، ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعد. ودعت جيم دعت اللوي وزتي د چا د پاره رحمت غواړم او رحمت پیرا وروم نو داسې څوک نشتی چې زما دا رحمت د دې بندنه بند کړي، داسې طاقت ته چا نشتی. او وایي چې د چا نه خپل رحمت بند کما نو داسې زورور څوک نشتی چې زما دا رحمت په دغه بنده بیا را نازل کړي. مخلوق په لاس کې څه دي؟ هیڅوک نشتی. درېیم آیت واوره، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. الله يبدزمك بندي هر زندسره دب زنده سری ته، یعنی هر څوک چې په دې ځمکه باندې دی، که انسان دی که حیوان، هر څوک چې دی، د دې ټولو رزق په الله باندې دی. ویعلم مستقرها ومستودعها. الله وایي د هر مخلوق د اوسېدو ځای راته معلوم دی چې دی ژوندی نو کوم ځای کې به وي کوم ځای کې به نه وي او په کوم ځای کې به مري په کوم ځای کې به خښېږي. الله وایي دا راته پته ده.
كل في كتاب مبين الله وجه طول خبر بيوكي خكاره كتاب كلي كلي شويري نو عامر بن قيس ويجه طول خبر بخكاره كتاب كلي كلي شويري نو غم دسيش سناشنا دري ايتونا غورا كري تي ويدا دري ايتونا چيز الولما نو مخلوق نزان مي بيزارا كري دي مخلوق بسوكي نقصان مالا نشيرا كولي جسوب بر الله نی گوختله فایده مال نی شرک کوله جسوب بر الله نی گوختله رزق زمان الله پلاس کده هر سال الله با تقدیر کلی کلی دی نبیا مطمئن جون تیره وا خب سکون جون تیره وا امام بخاری پدی باب کیو حدیث را وڑه دی خوش خوندور حدیث را وڑه دی اگه حدیث دا را وڑه دی حسین ابن عبد الرحمن وی ويزد سعيد ابن جبير سرناسوما اغوي دا خبرو كده چه ماد عبد الله بن عباس دا خبرو ريدلي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم داوي عبد الله بن عباس وي پیغمبر داوي يدخل الجنة من أمتي 70,000 زماد أمتنا با او یا زر خلق جنت تننوزی بغیر حساب بغیر حساب تفصیلی حدیث دا حدیث کو امام بخاریم روڑا امام مسلمیم روڑا نور کتابونو کمشتی پا نور روایتونو که دیسی تفصیل لیجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اکڑا چی ما تا او خوی شوا دا خبر یو پیغمبر با دا قیامت پورز رایشی لس کسان بوز رای و دی دوم را دعوت که بوز را چون سمر خلقو خبر منه لسو او باز برایشی دا غصر و سرید و سری و النبی و لیس معه احد او دیس من ولیدو دیس را تو خویشو چی او پیغمبر بدا قیام پرز دا اللہ مخید رایشی او ایس سوک بملگره نی پر طول امت کی اچھای ملگر تیانا دا کڑی نوی بیا دا اسمان پا دی کنارو که و پا دی غالو که داشی ما تا او خویشو چی او امت تی خوصم غط امت تی ویزا خوشحالشم چی دا زمان امت تی و ما تا اویلشو چی دا دا موسیٰ علیہ السلام امت تی موسیٰ علیہ السلام امت هم دیر وی دا غیل بعد امت تی خویشو زمان آغا چی آغا خدیرو او پا غو که او یازر کسان دیسیو چی آغا جنت تا بی حساب ننوتو داغا حدیث تفصیل لے امہ مختصر ذکر کو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لار وہ دی حدیث کی اختصار شوی داغا صفات ذکر شوی دی او یا ذرا کسان دا سوب توی دادی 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 دادا کاروانک اغنور ویتونو کی دی سیدی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرو کلو بیچر تدا کور تلا کور دوز دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دعوت طریقہ دا سمرن اشنا خبر اکڑا او یازر کسان زمان دا امت بغیر دا حسابا و دا عذابا با جنت تجی اللہ اکبر وہ پیغمبر دا پتر جدا خود سن اشنا دا دین پا تنگان ناس تیر دوی بزر نکی جی تا پوز کی جی دا سوک تی خود بس پا دا کزی و تا خبر ودر ولو بیالا لگا کلا کلا یو علم درس کی دا خبرو کی وی دا مسئلہ با پرید و روانی اپتی دا نو چی کم شوقی دا علم سر نو دبانی دابت بین تیری چی دابا دا دی مسئلی سا جوابی او دابا دا شیخ سب سوئی او دابا دا مبتی سب سوئی او کلا بسی کتابون گوری او کلا دا نور علمان تپوس دا آغا سلی خبر زکوم زکوری دا آغا سلی خبر کوم چی پا دین بندی مئینی یو خو عام خودی سیدی چی که یو علم درس یو کالوم بند کی گا نا سپروائی نا اس پروائی نیش یو کال خودی نی دو خودی نی دری نی زمان سے دی زخبل مزدوری کم رزق گٹا ہوں زال لوی سکھو لگواری خوچی کم سڑے پا دین مہینی دبانی دن چی یو مسئلہ زائے کی گی نزڑ خوری سم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرو کنو بیالا خواہ صحابہ کرام منز کے بعد شوروش دا بسو کی دو اس خبلہ خبرک اگر یو پکی داوی بازو داوی چی دا با دیس خلقی چی دوی با پا اسلام کی پیدا شیوی او شرک بیدا سر نہیں کرے
بازو وینه دا به خاص خلق الله پیدا کړي او بازو سی او بازو سی دومره اوچت خلق دی ګوري چې ځان ته نه ګوري یو دومره اوچت خلق دی نور ګوري چې دا به سوکي او دا خبره روانه ده او روانه ده او مباحثه اوږده شو اکدم به پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا راووت بیا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغې د دوی دا خبرونه مجلس نو ته اندازه ولګېدې چې اوس دوی دغه بحث کوي چې دا کسان څوک دي دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده ملګري به داسې په شوق کې پرېښود لکه کله چې د خیبر غزا له لاړ موږ تفصیل بیان کړو سیرت کې نو د شپې دا وی سبب زه جنډه هغه چا له ورکوم چې هغه سړی په الله مین دی د الله په رسول مین دی او الله او د الله رسول په دغه سړي مین دی اوس دا غټه خبره ده لکه دا غټه نه ده چې سړی الله او د الله په رسول مین دی دا خو ټول مین دي صحابه کرام خو زه ټول ځه قرباني خو دا ډېره غټه ده چې الله او د الله رسول په دې سړي مین دي وی چې کله سحر شو او د جنډې ورکول وخرار نو هر یو مخکې مخکې کېدو عمر بن خطاب وی پخپله وی ما په جون کې د مشرتیا ارمان چرته نه کړی چې زما مشر شو خو په دغه ورځ مې دا ارمان وی جنډه ماته ویلاو شي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې صحابه کرامو ته وکړو نو هر یو سر کته برکو کما ته وځو کې مات اته د ناشنا شړې نو واه زیاده سره بازی کیونو وی علی بن ابي طالب چی شو یا رسول الله خو بیمار دلته پروت دی اگر اوه اما که بیمار لجنډ اور کړه سترګې زخمی وی ګور الله جي چاله سور کی کنه هغه ایتونه چې کوم عمر بن قیس وی جره درې ایتونه الله جي چاله سور کی او زه چا په یو صحابي په ګومان کې دانه ده چې علی بن ابي طالب ته جنډه ملويږي علی بن ابي طالب خو دې خبرې نه بالکل څه دی بهر دی هغه بیمار دی ځکه چې د کافرانو منځ ته چې کوزیږي دی به بیماري سترګې کار نه کوي دی سم کوزیږي منځ ته اچھا دا وی چې کې دی چې ابو بکر صدیق ته ملو غیره ما شر دی چې عمر بن خطاب او چا خو چې الله دې چا په نصیب کې ولېږي کنه حق سړی راوغوښتو هغه وی رسول الله ما سترګې خنې دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاړې مبارک دغه به سترګې کوله ګوري او هغه مخ کې نه مخ کار شروع کړ او به ولې جنډه ورکړه نو دا د پیغمبر طریقه او د شپې ملګرو ته دا وی چې سبب دې چې کیسه جنډه ورکړه د شپې به دغه شان تیر کړه چې دې په شوق کې بیا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغې کله شوق دې دا وی زره کسان نو یو وری جواب هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون دري صفات ذکر شوی دي او په بل حدیث کې اوس رضی ولا يكتوون سلور ذکر شوی دي دا خلق دي چې د چانه دم نه غواړي یو دیم ولا يتطيرون بتفایلی نه کوي دریم داغ نه لګي بدن باندې چې داغونه لګي یا وسپنه ګرمه کی یا بل څه شي ګرم کی داغ لګي پوخا دا ډیرو وعلى ربهم يتوكلون او په خپل رب ځان سپاره لګي دا حدیث امام بخاری دی ټکی د پاره راوړي اوس ګوره د دې حدیث کې ډیر وضاحت غواړي د مده کتاب التوحید د شیخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله د کتاب شرح چې کول کتاب التوحید پای کې مر دي حدیث خو پوره تفصیل کړو اوس وخت لګ دی وسو منټه وی لا یسترقون هغه خلک دي چې دم نه غواړي دم د چا نه غوښته ګناه نه ده خو غوره نه دي دم غوښته څه ته وي چې چا ته ده وي چې ما دم کړه دا کار غوره نه دی خو که چا وکړو ګناهګار دی که نه دی نه دی ګناهګار تاسو شک کې څوک چې چاته ما دم که ګناهګار دی نه دی ګناهګار خو اوچت کار یې ونه کړو ښه دویم که څوک راشي او په تا باندې ځان نه دم واچي لکه اوس ته دېره کې پروت دی کمره کې پروت دی بیمار یې ملګری د فاضل څنګه لکه پسې را بیمار او هغه د باندې دم شروع وکړو د دم غوښتلی نه دی غوښتلی دا په دغه ادای کې نه راځي دویم بدپایلی نه کوي بدپایلی یعنی چې ته څه شي ته وګوري چېره دې د لاسه به دا کېږي او دې د لاسه لکه
په دې باندې خبرې توحید په کتاب کې شوي وي تفصیلي. وایي د پلاني دا مخې مې ولید هغه سپېره و، ځکه اوس دکان ته ګیراک نه راځي. اولنی وایي سحر کې چېرې چاله قرض ورکو دکان کې نو ټوله ورځ ګډه وړې ده، بد پایلې ده. وایي زه روان وم یو ځای د تور سپی مې مخې ته راغی، اوس نه ځم هلته. ولې؟ وایي تور سپی راغی مخې ته د کارغه په آواز باندې، د ځان له عقیده ده سپی چې وغاپي نو وایي څه کېدو والی دي او داسې نورې خبرې. نو دا د دې خلکو شان نه دی، ځکه چې هر څه د الله په لاس کې دي. د سپي غپا به صحیح، د کارغه آواز به صحیح، او د پلاني سپېر مخ به صحیح، او قرض اخیسته به صحیح. هر څه چې الله لیکلي دي هغه ته به کېږي. دریم ولا یکتوون داغ نه لګوي د علاج دپاره، حالانکه داغ لګول ګناه نه ده، ثابت دي حدیثونه دا خبرې ثابتې دي چې داغ لګول ګناه نه ده خو ښه کار نه دی. وعلی ربهم یتوکلون، خپل رب باندې ځان سپارلی. چې تاسو ته یو غټه فایده ذکر کړم، دا درې کارونه چې دوی نه کوي دا هم د دې د لاسه نه کوي چې په خپل رب ځان سپارلی. دا به کې بله فایده واله، چانه دم نه غواړي، صحیح شو که نه؟ بدفعلي نه کوي، داغ نه لګوي، او په خپل رب توکل کړی. نو بل شانی کا په خپل رب توکل کړی دی، نو د چانه دم نه غواړي، بدفعلي نه کوي، او داغ نه لګوي. دا فایده ټوله د څه د لاسه ده؟ توکل د لاسه. چې ځان الله ته وسپارو دې خبرونه الله وساتو، عقیده مضبوطه ده، بنیاد مضبوط دی. بل دا فایده والا یو حدیث کې داسې راځي چې زما په امت کې به 70,000 او یا زره کسانی او 700,000 وسوه، یعنی وسوه زره ولاکه شو ولاکه. نو یو حدیث کې دی، یو حدیث کې ولاکه تذکیره شوه. ها یو حدیث کې داسې راځي، د الله رحمت خو پراخه ده، امام ترمذی دا حدیث راوړی، امام احمد هم راوړی، مع کل 70,000 دا هر زرو سره به اویا زره نوري، یعنی اویا زره دي. ابتدایي عدد څو دی؟ اویا زره. په اویا زرو کې بیا دا هر زرو سره اویا زره نور دي. نو دې سره امید پیدا کړي د انسان. ښه، یو حدیث کې داسې هم راځي چې د هرو زرو سره اویا زره دي، او بیا درې چونګه خلک د الله د طرف نه دا به جنت ته ځي. درې چونګه بیا د الله د طرف نه دي پکې. ښه، بل حدیث کې داسې راځي، امام احمد راوړی وایي چې کله ماته دا خبره وشوه فاستزدت، ما خپل رب ته وایي چې یاله زیات کړه دا کسان لکه اویا زره خو لږ دي، یاله زیات کړه. فزادني مع كل 70,000، الله وایي چې زیات مې کړو، د هرو زرو سره به اویا زره شي، د هرو زرو سره به اویا زره شي. بیا به وروسته تاسو حساب کوئ چې اویا زره دي او هر زر سره اویا زره شي، دا څومره لوی مخلوق دي. دا به بی حساب او بی عذاب جرت ته ځي. د دې د لاسه څه د لاسه؟ چې الله باندې ځان سپارلی دی. اعتماد یې په الله باندې مضبوط اعتماد دی، ځکه خو الله بی حساب جنت ته بوسي، ځکه خو الله بی عذاب جنت ته نه بوسي. او دا یو فایده مې ذهن ته راغله، هسې نونیه ابن القیم رحمه الله دی، امام ابن القیم هغه قصیده نونیه هغه موږ شرحه کړې وه، جنت اوصاف د جنت د دروازو باره کې موږ خبره کړې وه چې جنت څومره غټې دروازې دي. یو حدیث کې داسې راځي چې دا ولاکه کسان 700,000، یعنی وسوه زره، وسوه زره څو شي؟ ولاکه شي. وایي دوی چې جنت ته ننوځي نو ټول به یو ځای ننوځي، اولنی او اخرنی به یو ځای ننوځي. نه څه مطلب شو؟ فایده دې سره ووته، دروازې دومره غټې چې ولاکه کسان به په یو پیر ننوځي.
په یو زین نه وزي دا نه چې هغه ولني هغه مخکې دی بیا دویم دی بیا دریم دی بیا څلورم دی نه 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 اولنی او اخرنی دوی به بالکل یو زین نه وزي د جنت دومره غټې دروازې او لویه بدبخت دی هغه انسان چې په دې غټه دروازه باندې د ننوتو قسمت نه وي دا لوی بدبخت دی چې رب العالمین دومره غټې دروازې پیدا کړې دي او په دې غټو دروازو کې دې قسمت ونه شي نو الله دې پکې زموږ نصیب وکړي په دې به اکتفا وکړو دقه یو باب وویلی شو نن او باقی چې کوم حدیثونه دي په دې کتاب کې کتاب الرقاع کې خو ډېر درسونه او بابونه دي او انشاءالله که الله ژوند راکړو پوره کوو به الله سبحانه وتعالی دې زمونږ په زړونو کې په الله باندې پوخ اعتماد پیدا کړي او الله سبحانه وتعالی زمونږ یقین په الله باندې زیات کړي او الله سبحانه وتعالی دې زمونږ ایمانونه زیات کړي الله سبحانه وتعالی دې زمونږ زړونه نرم کړي او الله سبحانه وتعالی دې مونږ په هغه خلکو کې شمار کړي چې هغوی به جنت ته بې حسابه او بې عذابه ننوځي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.